احتجاج د حکمرانانو د ظلم او د جبر چې کم په دې وطن کې شروع کړی دی د هغې خلاف د احتجاج دی. د احتجاج په دې دی چې دا حکمرانان کم دي دی اوړي نور په خپل منځ کې یو دی اوړي روړي. نن یو شکل بدل شو سبا بل شکل بدل شي. مثالونه ډیرو خلکو ورکړل. عمده مثال دی چې بس غوا دله شلې اور لنګه غوا د چې چا سنگ اوله شلو پېت کوړ ته یوړل او بس بلته او چپاتی شو غیا والا پاتری چې غیا والا سو کروړي د غیا دروړو غل نه دی معلوم سړی نه دی معلوم خو فائدې اغشتو د پاره سړی تکړه دی. دا وطن دا د غریبو خلکو وطن دی. دا کومه مهنګایي چې د پېټرول په صورت کې جوړه ده د ګیس د قلت په صورت کې جوړه ده او دا میډیسن د ګرانې په صورت کې جوړه ده یقینا دا چې دا د برداشت نه بار ده او چې کله سیز د برداشت نه بعد شي جام ډک شي نو اوبه پکې نه ځای کېږي تویږي. مونږ برداشت ختم دی. مونږ د خپل امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب آواز ته انتظار دی ان شاء الله تعالی که کم حکمران دی او کم جبر او ظلم را باندې کوي مونږ دې ته دې نور نه پرېږدو او مونږ ته دا تپوس کوو چې د عوامو حق چې کم دی هغه روباسه او عوامو ته ورکړه. دغه لپاره د احتجاج دی. دا د قوم ته اپیل دی چې را پاسه د جماعت اسلامی شاته ودرېږئ. د جماعت اسلامی نعره چې د جماعت اسلامی مټ چې د جماعت اسلامی آواز چې ځکه چې هغوی پیش کړی دی خپل ځان په دې وطن کې یو کس د داغ نه پاک نه دی ما سوای د جماعت اسلامی نه. نو بیا ولې مونږ په دې کې دوکه کیږو؟ ولې د نوې نارو په شکل او په صورت کې مونږ راځو؟ هغه قبلو رونو زه د پاکستان د قوم او د ولس او مسلمانانو ته درخواست کوم چې په خپل ځان رحم وکړي په خپل ځان رحم وکړي په خپلو بچو رحم وکړي او د ښو خلکو ملګرتیا وکړي. ان شاء الله چې انقلاب نږدې لرې نه دی. بغیر د حکمران نه بغیر د حکومت نه پلین دی ټولې دنیا ته معلوم دی. نن که پاغه د بلوچستان او په سند کې چې کم قلت دی د اوبو نو کم قوم ته لرې والته ورکړي د جماعت اسلامي سره پلین دی. زه دلته ناست یم هلته خلکو ته اوبه رسي. زه دلته ناست یم او د هغه په درد او په تکلیف کې شریک دی. زه دلته ناست یم او د هغه په غوا کې حکمران نه دی. رونو د سره پلین موجود دی. د خدمت فاونډیشن په شکل کې ورسره کارکن موجود دی. هغه سره خدمتګار موجود دی. هغه سره دا موجود دی چې د موټر او د ټریکټر او د اے سی عادت نه دی. د ګرمۍ او د یخنۍ او د لګې او د تند عادت دی. ان شاء الله دې ولس د پاره به هر قسمه قرباني کوي او د دې خدمت به کوي. او بیا که حکمران شو نو دا خو سوال نه پیدا کیږي چې به دا خدمت ونه کړي. سوال نه پیدا کیږي هغه ستو زما تا ته کینی سوال کوي چې راکه پلان کیږي کې په پلان کو خلکو تکلیف دی او دا هغه تکلیف ته داد رسی ورکوي او دا هغه لور رسی. نو دا حکمران دا دومره دولت دا دومره درون ملک دا دومره د وسایلو نه ډک ملک دا دومره د دولتونو نه ډک ملک یعنی دا بګینی بچ نشي. دا بچ کې دی چې او صالح قیادت واړي. صالح قیادت بغیر د جماعت اسلامي په پاکستان کې بل نشتا. ټول معلوم شوی دی. یو حکمران ماته داسې وکړي یو پارٹی ماته داسې وکړي چې په قیادت کې نه راغلي صرف جماعت اسلامي نه راغلي او که لږ لږ صورت یې راغلي د ناغه مثال پر ناراضي. دا په قوم باندې دی که زموږ څه کار نشته. مونږ قوم ته دا آواز چنن ورکو دا بیا هم ورکو که نه کوي مونږ به د خپل حق آواز پورته کوو. که راغی راغی چې دې سوځي مونږ به هم ورسره سوځو یو اتیا ځله دې سوځو خو مونږ به د خپل حق آواز پورته کوو. دې قوم ته به وایي چې مرګرتیا اوکې که نه کوې چې تاسو سوځي مونږ به درسره په دغه کې سوځو. څنګه چې تاسو په پرې ملک کې ګراني شروع ده د پټرولو په صورت کې د غوړو په صورت کې د اوړو په صورت کې هر یو شی تقریبا په دې لږ وخت کې تقریبا 30% نه ولا 50% ګران شو او دا ګراني چې کوم دا د غریب د وس کار نه دی ځکه چې غریب په دیاړې کوي په دیاړې 800 روپۍ دیاړې والی په هغه کې بجا وړو وړي که غوړي به وړي کوچني به وړي په دې په دې ذمه کې امیر جماعت اسلامي پاکستان جناب سراج الحق صاحب اعلان کړی و چې مونږ به د ګرانې خلاف مسلسل درنې کوو. د هغې شروعات ان شاء الله مونږ د تحصیل شفقه درنه وکړو او دا به بیا مونږ مختلف ضلعو ته مونږ ځو او دا درنې به په وخت وخت سره مونږ جاري ساتو ان شاء الله. شي بله دا خبره ده چې په دې ملک کې دا کم حالات شروع دي. مخکې یو حکومت راغلی و سلیکټډ حکومت و هغه راغی په ملک کې ګراني شروع کړله او تیل وړو غوړي چې غریب د بنیادي سهولت کم شیزونه هغه ټول یې ګران کړل. د هغې نه پس بیا یو بل امپورټډ حکومت راغی چې هغه راغی هغوی پټرول په یو هفته کې 60 روپۍ ګران کړل. غوړي یې تقریبا 90 روپۍ کلو ګران کړل. وړي 200 روپۍ تیل یې ګران کړل. دا د غریب د وس کار نه دی. موږ جماعت اسلامي ټول عمر د غریب مرسته کړې ده د غریب آواز مو اوچت کړی او په دغه سلسله کې موږ نن په شفقدر بازار کې دا احتجاج ریکارډ کړو.